سيرة زبير بن العوام رضي الله عنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بصحابو لسيرة سلسلة روانوا وبصحابو كيد عشر مبشرين سيرة منغا بيانو سبع عشر مبشرين كمنغا دشبقو كسانو سيرة بيان كلو سلور خلفاء راشدين أو بيا طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه أو بيا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. هذه سيرة من بين كلا ننشب دكم إنسان دكم شخصية سيرة بينه وغدا دي أمت با مشاران وكده أو دي أمت با أغا مسلمانان وكده چه تاريخ داغه دا ايمان داغه دا تقوى داغه دا جهادنا دكته در رسول صلى الله عليه وسلم بمرگرو كي يو جليل القدر عظيم الشان مرگره چه داغه جون چه كل انسان متعلق نبايك طول درسونه براتي ده وبرتونه دي خاص کر د جهاد په ميدان كي او د دين ده پارا و قرباني كي زكي چه اصل مسئله و اصل دینداری داده چه انسان د الله د دین د پر قربانی ورکی. نور صرف مونز کول او دواگانی الله تا کول دا دینداری در چه خواهه، خود دینداری اغا سخته چه کل انسان پر که قربانی ورکی، د خپل ځان د بچو د مال د وینی دغه دینداری بیا ډیره سخته دینداری جاګه ډیر کم خلک دی چې الله سبحانه وتعالی له توفیق ورکه. او دغه دینداری چې کوم دی چې مونږ کوه او دس کوه او ذکر او اسکار کوه، نو دا خو ډیر خلک دی یی کوي او دغه دین خو خیم چې کله دیسې مولی سی وي چې هغه سړي دغه دوه درې خبرې کوي او بیا پکې د خوراک او د الوا بحث کوي، نه هغه مولی سی ډیر ښیي او امن و امان والی. او چې کله یو عالم د قربانۍ بس کوي او دا وایي چې دین یوازې دا نه دی، د ده سره دی غالباً دې خلکو لږیم نه، ځکه چې هلته هغه داسې خبره کوي چې خلک ورته جوړ نه دي. نو چې خلک ورته جوړ نه دي، نو خلکو بیا اسانه مسله دا ده چې د دې عالم سره زموږ نه لګي. د کوم انسان په باره کې چې موږ څه مختصر ورته خبرې کول غواړو، دې د رسول صلی الله علیه وسلم سره په هر جهاد کې شریکو، بدر، احد، خندق، خیبر، بیداغی نه بعد رسول صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد چې د مسلمانانو کوم جنگونه شي پای کې وو، او مشهور دی په شجاعت باندې په بدرۍ باندې. بلکې ځینې مورخین تاریخ ول علما اغوی د یو کس دسې دی لکه زر کسان، خو زر کسانو معام نه، بی الف فارس. زر کسان هغه چې هغه ښه شه سواري، ښه په جنګونو کې تکړه خلک وي، اسونه ځغلولو کې تکړه وي، په غشي ویشتو کې تکړه وي، زړونه غټ وي، زړونه تکړه وي. چې داسې زر کسان کښېنه، دا کوم چې موږ بیانو نو دی د یو جوړې وي. او موږ داسې وایو چې دغه زر هم کم دی، چې دا د رسول صلی الله علیه وسلم ملګری دی، بل د جنتي انسان دی. هذا الإنسان دي الزبير ابن العوام رضي الله عنه. زبير ابن العوام ده نوم بتاس هو دير أوريد لي مشهور إنسان، أو بورنو من زبير ابن العوام ابن خويلد القرشي، قريش تخبيلينه، أو كنيتي أبو عبد الله، أو مشهور زيني أبو عبد الله، أو ده الرسول صلى الله عليه وسلم ده دوز تربوننا خبل لي يده مور ده تربنا، لكن جه ده مور جلاغ صفية بنت عبد المطلب ده نداد رسول صلى الله عليه وسلم ترور ده، يعني هغه ده پلار خور ده، ده اوس ده رسول صلى الله عليه وسلم ده ترور زوی شو. او بل طرف ته ده رسول صلى الله عليه وسلم سره رشته ده چې
زبير رضي الله عنه دا خديجة رضي الله عنها رواري خديجة رضي الله عنها رواري نو خديجة دا زبير رضي الله عنه سدا ترور ده او دا دمور جدا اغد رسول صلى الله عليه وسلم ترور ده او دا دمور مسلمان شيئا دا در اشتر دا رسول صلى الله عليه وسلم سره او دا بيبي جدا اغا اسماء بنت ابي بكر الصديق رضي الله عنه رضي الله عنهما اسماء مشهوره خزه بسيرتك ده رسول صلى الله عليه وسلم خينه عائشه رضي الله عنها خور او ده صديق ابو بكر الصديق رضي الله عنه داغا لور او واقعه دي مشهوره ذكر جي رسول صلى الله عليه وسلم هجرت لتو او دي ثم مرست کړي او باغ ټیم کې د رسول صلی الله علیه وسلم او د خپل پلار نه دی اوس ګور سمر اوچت انسان دی په خپل نسبی اوچت دی بیا خاص کر دی ایمان او تقوا بیا ډیر اوچت کړي هغې نه بعد بیا راشي د رسول صلی الله علیه وسلم د ترور زوی دی د خدیجې رضی الله عنها رواره دی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه زون دی او د رسول صلی الله علیه وسلم ساندوم دی د رسول صلی الله علیه وسلم ساندوم دی سمره رشتي رشتو ته او بیا خزه لور د ابوبکر صدیق ده او خور ده عائشه رضی الله عنها ابوبکر صدیق صدیق ته دا لقب ته ملو شه ده او عائشه رضی الله عنها پاکواله او رشتینواله رب العالمین د عرش نه بیان کړه نه د ده خزه د اغه خزه خور ده ده دیگه شک نشي چې دا اوچت انسان ده او نوریم دادی بیانی چیز آغا تفصیل لنظم نوری خزیم دادی او تقریبا بصیرت که جده کم بچی زکر شیدی دی علکان و جنکی طول ام تقریبا شل تی جوڑی دادا اولاد چی داغا شلو تقریبا او مور چو دادا صفیه بنت عبد المطلب داو دیر سخت خزاو او داغی دیر ایجیبو واقعی دا بصیرت که او غدا چی دی به وړوکوالي باندې د خپل زوی ډېر وو زبیر رضی الله عنه اسې به وو نو دې ګاونډیانو یا د هغې چې کوي مرګري وي هغو به ته وي چې دومره وایي او دومره غصې دي ورته نو الالي که مړي که نو خبره به ختمه شي چې روزانې ته وایي روزانې ته وایي نو هغې ورته وي زه وهم د دې دپاره چې دې سخت شي او سبا له بیا د لښکرو مشرتیا کوي او د لښکرو مشر کوم لښکرې چې جنګېږي چې د هغوی مشر دغه سخت انسان جوړ نن سبا د دې خبرې سره دا خبره چې نن سبا خلک کوشش دا کوي چې بچی بالکل نری وي او دسی بلکې دسی عادتونه لور کوي چې هغه د زنانه وي او الک چې دی هغه د کور نه بهر ته نه وباسي نه غالبا د مور سره او د خویندو سره ناسي او هغه د نری نرمي خبرې زده کوي نو بیا چې کله لوی شي بیا چې کله د جهاد او دین دپاره د قربانۍ نه هغه څه ته تیار بیا سیستم نه تیار نو دې کوشش دا کوو چې اگر که دغه ټیم کې دا مسلمان نه وه خو په جاهلیت په وخت کې هم د جنګونه ډېر کېدو د غټو غټو قبیلو د جنګونه به کېدو په هغو کې چې کوم سړی به تکړه وو په جنګ کې لښکر به یې چلو هغه له به خلکو لور ورکوله د هغه به نوم وو هغه به مشهور وو انسان طبیعت هم دیشي دی چې دا زړور انسان وي تکړه سړی دی د خلکو خوښ نو بیا یو ورځ دې چلو چې مکې ته د بهر نه څوک قافله راغلې وه په هغه قافلې ول سره دې میلاو شو په هغه وخت کې وړوکې و نه قافلې کې د یو کس سره دی وران شو زبیر رضی الله عنه سره وران شو چې کله وران شو نو په هغه باندې ګوزارونه وکړو نو د هغه د لاس مات شو د خلک رالو مور دې ویلی شکایت وکړو چې ستا زوی چې دی د یو کس لاس مات کړی نه مور یې خوشاله شو تعجب خبره خوشاله شو وی دې ورځې له دې ما به وو چې د ده یو ګزاري او مخامخ سړي یو اندام غاښونه سزې د ماتي نو مور ډېره سخت وه دې ډېر دیسې لوی کړی وو چې وړوکوالی نه ډېر سخت وه مخکې تاسو د واقعیت مورې په وړوکوالي کې د نور واقعیت په هغه وخت کې مسلمان شوی چې عمر ډېر کم وو یعنی مشهور روایت پکې دا دی چې اته کاله د عمر کله چې مسلمان شو او ځینو کې دولس کاله راځي اتو کاله په عمر کې دی مسلمان شو بارا ټینګ کې وړوکې او د رسول صلی الله علیه وسلم سره به ګرځېدو را ګرځېدو
دي كي شك نشي جده بدغ حديث كي دنا دي رسول سمو سبعة يظلهم الله في ظل يوم لا ظل إلا ظله وكسان دي جالله بالعرش لسور الله اندي ودري لقيامة فورس يو بكده شاب نشأ في عبادة الله أغزوان شل الله في عبادة كلويش الله في الدين كلويش دا بكي وچت مثال ده چا تو کالو کې دې مسلمان شه او مخ کې ژوند ته ګوره غسنګ فاولنو خلکو کې چې اسلام قبول کړي او ځینې سیرتونه کوي دې سلورم او ځینې کوي دې پینځم یا سلورم یا پینځم او اسلام د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په لاس راوړی او د ابو بکر صدیق رضی الله عنه شرف ته څنګه مخ کې بیان کړو چې هغه بخپل اولنې سره دې ځای اسلام راوړی او به هغه بل چې کوم خلکو اسلام راوړی هغه به اوچت خلک دي و سیرت که غالباً چی اوچت سڑی در اخکاری و صحابو که دو داغب بلاس اسلام را وڑی در ابو بکر صدیق رضان فضیلت دی حبشیه تا کل چی پا مکه که حالات سخ شو او مسلمانان لارو حبشیه تا اجرتو کو باغر تیم که زبیر رضی اللہ عنو می اجرت کرو نو حبشیه تا می اجرت کرده او مدینی تا می اجرت کرده او آغا حدیث پا کم که جی رسول اسم لس کسان شمار کردی جی پلانه بجنت که پلانه بجنت که نو دی بکویلی و زبیر والزبير في الجنة والزبير في الجنة والزبير في الجنة هذا الرسول صلى الله عليه وسلم قوي هذا فارا جدا جنتي فأغش بقو كسانو كيو كلا جي عمر بن خطاب رضان شهيد شو نش بقو كسانو شوراي جو لكرا كميتي جو لكرا چه بدو كي بيو كسم شركي خليفة دي شي ساسو مشورة بان ساسو شبقو كسان فأغو كي يو ديو أو فأغ كسانو كيو چه رسول صلى الله عليه وسلم وفات شو وفات کېدو د دوی ناراضي وو او کله چې اسلام قبول کو نه عجیب واقع ده به جون کې دا و چې د دې تر چېو هغه د شل کو چې دی وتړو فرسو به مضبوط تړلې او د اور د لوګې به د تکو اور بل کړو د لوګې د تک تور لوګې دا په دمه روان او تر دې چې صاحب بند شه او دا به وتوي اکفر برب محمد د محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم رب دی د هغه نه انکار وکړه کفر وکړه نو زه به تانه د عذاب ودرم لکم چې در کوم نو ده به جواب ورکړو لا اعود للکفر ابدا زه به د کفر نه راوړېدلم کفر ته به څنګه واوړم په اخر کې دی چې ترې ستړی شو او دا هم غټ طاقت غواړي او غټ زړه غواړي او غټ ایمان غواړي چې سړی تړلی شوی او هغه ته لوګې 24 ګنټې د اور لوګې ته کیږي دا لوګې سره د انسان بد حال شي په غټ کور کې سړی نه شي خپل کور کې نه شي سب زنانې روټۍ پخې سب پخې معمولي ته کې لوګې پسې لوګې سړی تنګي چې سړی تړلی شوی او دا حال یې دغه خو اخر دی چې هغه ترې ستړی شو به پرېښو او د هغې نه چې کله دی بد شو تره نه راووتو نو بیا د رسول صلی الله علیه وسلم ملګری شو او دا مرګ پورې د رسول صلی الله علیه وسلم دې سي مرګره چې په مثال کې یا دوله کې په مثال کې خلک یادې دې جنگ نه درغله د رسول صلی الله علیه وسلم د کافرانو سره چې باغی کې زبیر بن عوام رضی الله عنه زبیر بن عوام رضی الله عنه هغه ولنې انسان دی چې هغه الله په لار کې تور راوېسته اولنې انسان الله په لار کې تور راوېسته زبیر بن عوام رضی الله عنه اولنې انسان چې غشي وشته هغه څوک دی سعد رضی الله عنه اولنې کس چې وینه به ولې په اسلام کې هغه څوک دی سعد رضی الله عنه او دا اولنې کس چې تورې رئیس هغه تورې رئیس په واقع به اختصار سره داري چې د په مکه کې ګرځېدو را ګرځېدو او په وخت کې د عمر 12 کالو دی واقعي ته ګورو د دې عمر ته ګور او به دې ته سوچ کوو زموږ د 12 کالو ماشوم څنګه ندیکر دې ګور اګرځل په مکه کې نه بدی کې आवाज وشي چې رسول صلی الله علیه وسلم مشرکین راغلي او رسول صلی الله علیه وسلم وجره اسی و خبر و چلی دا سیرت کې راځي فما کان من الزبیر الا ان استل سیفه زبیر به کور ته ورمن نکړي او د کور نه خپل تور راوغسته او د مکی په کوسو کې ګرځېدو د لیونی په شان او د دې ته بغیر ستې چې عمر 12 کاله دا واقعي چې سره وړي شوی چې عمر به سلوي ښکاله او چرته ډیر کوم ډیر ښکاله وو ځکه زموږ مشر کې ډیر ښکاله وو سره ماشومي به ډیر ښکاله غریب مزدوري زده کی
بیا چې کله څلویښتو پنځوسو ته ورسېږي قبر ته نږدې شي بیا لږ د دې دنیا نه قلار شي نه اکثره دي چې هغه دنیا پورې هم ښه ونښلي نو رسول صلی الله علیه وسلم سره په لاره کې میلاو شو فتلقاه النبي صلی الله علیه وسلم ما لك يا زبير سجل تعالى زبير تولي سر راس يا رسول الله ما اريد لك شيء مشركان توجل الرسول صلى الله عليه وسلم بخنداشو بيقول تاسك اول كذا وجل شيء تاسك ويا رسول الله ده طول قريش مختمه دولس قالوا ما شوم غيرت تقولي ويا رسول الله ده طول قريش من ختمه اما کوم ټول ختمول اما کې چې څو کوسي مشرکین ټول مين نس نه بوت کول ختمول به بالکل رسول الله سنتو یو سره سو یې ودی شي ګرځو رسول الله سره په خندا شو په ملای وټه پو او دواې وکړه دته چې الله دې په دوه رحم وکي او د دې توري ته دوا وکړه د دې توري ته رسول الله سره دوا وکړه اسنه سبا حالات کې مونږ ته زه به زه خبر راځي پلانی ملکی پر رسول سم پوری وخندل پلانی ملکی پر قرآن پوری وخندل زنگ بخپل ملکی پر پاکستان کی روز آنی ونو قیسر دی اس بلنی قیسر دی مخی روز گراغلی مسیحی دی یا عیسائی دی یا کرسین دی پر قرآن پوری وخندل پر رسول سم پوری وخندل مسلمانان پر جمعتون پوری وخندل مسلمان پر عبادت پوری وخندل او پر چاکیس غیرت نرائیسی غیر غیرتی آگئی جب آگا ٹیم کی دا وجر دا غیر غلط کاروش غټ غیرتی انسان نوریس غیرت بچا کې نه راځي او زه په تعجب کې پورې وتم دا دوه درې ورځې مخکې دا واقع راغلی د پنجاب کې ښځه خاونې سیزیلي دي مسلمانانو عیسایانو او قرآن پورې خندلي وو د هغو ډایرکټ تللي دي سیزیلي دي زه د دې واقعې سره داسې اتفاق نه کوم زما د خبرې دا مطلب چې د دې واقعې سره داسې اتفاق کوم دا طریقه نه ده دا غلطه طریقه ده د ټول مسلمانان په دغه کلي کې څومره ټول لا جمع شوي او تلي د ښځه خاونې نیولي تړلي والي والي بیا وروسته د اور اچولی دا طریقه په اسلام کې نشته خو تعجب زه دې وړم چې اوس اخبار وګوره انټرنیټ وګوره کوم ځای وګوره په ټوله دنیا کې دقه بس روان دي که هغه د انګریزانو ملکونه وي که هغه د مسلمانو ملکونه وي دا غټ ظلم شوی غټ زیاتی شوی د انسانیت خلاف شوی د انسانیت باندې دیسی شوی دیو دا خود دیر دا شرم واقع دا اسلام دا پارو دا مسلمانان دا پارو دا و دا و سمی خبری لگه او هر زین زور دی هر زین زور دی جدا کسان با طول نیسی سخت کاروائی با دو خلاف کی او سب کی نوی شوی دا سلی گیه نیسی تعجب زی دی خبری ونو چلی مسلمان ها چا تا پوز ونکو قرآن خود چا تا پوز ونکو دا اسلام چا تا پوز ونکو دا دین چا تا پوز ونکو فزرگاو مسلمانان روزانه وجلی کیهی پسونو زنانو مسلمانانو زنانو روزانه بیزتی کیگی ما شمانو وجلے کیگی ہر ملک تو گرالتا مسلمانو بین ظلم زیادتے دے پا یو زکی سو خبر نیشی کولا انسانی حقوق والا جی کم چگه ہوئی انسانی حقوق و کمیٹی دا پلانے پلانے دقا حقوق و ترائیت دی چی عیسائنو کی دو کسان بڑی شو او دا حقوق تیر دی چی روزانه زر مسلمانان وجلے کیگی دا غوی دا زنانو سر زناگانی کیگی دا غوی د دین چې کومې نښې دي د هغې بې عزتي کې دا هېڅ خبره نه ده دلیل دی زموږ په بېغیرتوب باندې او دلیل دی زموږ په بېمانۍ باندې نو چې کوم وخت کې داسې غیرتي انسانان وو په دې ځمکه باندې نو چا هېڅ هم نشو کولی صرف زبیر بن عوام په غوږونو دا لګېدلي وو چې رسول صلی الله علیه وسلم وجلی شوی دولس کالو ماشوم وي وي یا رسول الله مکه کې چې څومره قریش کافران دي دا ټول ختموم قریش څوک دي تاسو قریش ښه پېژنئ اوچت نسب د ځمکې په دې مخ باندې دوی دي او بیا څومره غټ خلک دي او هغه جنګونه وهله او هغه طاقتور خلک او د ماشوم دې جذبې ته وګوره دولس کالو ماشوم ته وایي رسول الله دا ټول ختمو دا دلیل و د هغه په ایمان باندې او د هغه په دین او په تقوا باندې والله دې بهمونږ کې داسې غیرت پیدا کړي والله دې زمونږ ځوانانو له هدایت ورکړو والله دې زمنګ زوړان په دغه لار روان کې به کوم باندې زبیر بن عوام رضی الله عنه روان زبیر بن عوام رضی الله عنه بچون کې ډیر عجیب واقعات راغلي غټ صفت په دې کې داو غټ صفت چې په jihad باندې ډیر سخت مې او همیشه به د شهادت ارمان کو او دې دو خبرونه دغه خبر خوازه حقيقي چې دې په شهادت باندې او په jihad باندې سمره مې کله چې وفات کیدو
نو د دب جسم کی دیس روغ زی نو چاگه دی بچهوی دی توری دی گزارنا یا دی غشی دی گزارنا بلکه اخپل زوی تا داویلو یورز وی زویا جسم زمان طول لگه دل ری او واضح خبر رو تو کلوی تردی چه زمان عورتون پا گزارونو که لگه دل ری او جسم که زمان روغ زی نیشی بلکه دا غز زوی دا خبر خواضح که وی زمان دا پلار سینه چی کمو سینه پا دیگه دومره دوغلی شیوی دی توری دی گزارونو سره چیزه کل اوڑو که اومن ما بجلل او دا آقه پوری با نقلی کدم چی سو پوری و ما پا دغ زخمونو که لسونه نوالی لو بیم بگم ما کولی یعنی جسم که دومره زخمونو اگلی با زخم پوخ شی و غزی که او دوغل پاتی شی از جور پاتی شی پا اگه که با دی ماشوم لسونه وال گوتی با گوالی لو بیم کولی تا سو اندازره گواری شی چی دی سلی با سمره جنگونه کلی دی اسلام دا پارا و سمره جهادونه بکلی چی داگه دی جسم دا حل تر دی چی داگه عورت هم نده بچ شی داگه بخفل ہوئی چی زمان با هر زیبانی گزار لگه دره تا دلیل لی بودی بانی چی دی با جهاد بانی سخمه این او بل دلیل داره چی سوک با شهید شو بس بیا بودی پا غورز بانی سخ خپاو چی زمان نمبر بولی نراتو او دستر گونه به اوخ کتلی او باقی بانی غر دلیل داره چی دی با مجایدینو بانی سمره مینو داده چی سمره زامن دی داغر طول نمونه دی شهیدانو با نمونو بانی او دا بیوی وی طلحه رضی اللہ عنہ خپلو بچولو دی پیغمبرانو با نمونو نمونه اخو دی او پیغمبران خوی نور نرازی او ختم شی خوی ما خپلو بچولو دی شهیدانو با نمونو نمونه اخو دی چی دوی دقیقن شهیدان شی دا باقی رو خبر اکوالا لکه مثال بطور مشریز وی چی داده داغا نم عبدالله دی ندای ولی زیکی خود زیکی در رسول زمان مرگر که عبدالله بن جحش رضی الله عنه او حد که شهید شو داشت ندب با بچو که یو منذر ده منذر بن عمر دا شهید شو عروه بن مسعود خالد بن سعید حمزه دا دب با بچو که یو حمزه بن عبد المطلب یو بگی جعفر و جعفر بن ابی طالب رضی الله عنه مصعب بکی و مصعب بن عمر عبید بکی و عبید بن الحارث او داشت نور بکیم چی دا طول شهیدان شیو در رسول زمان مرگرو کن ده چه بسنگ زویو شو ده بسوچ کو چه کم یو دیسی انسان ده چه آغا پا جون که جهادون دیر کلی و پاخر که اللہ پلار که شهید شه ده خپل زویو لبه نوم اقشان نوم که خو سیرتونو والا ده ده جسم دیسی ده غنه نقل که صفات چه غد صفت ده با جسم که داو چه بده آغی دلاسه ده نور خلکو نجوداو تیر زیاد دنگو دا دیر زیاد زدتا که جو زرزم نو دیر زیاد دنگو تر دی چی کڑ با دی پا اس بانی سورو نو خبی بی پا زمک بانی لگی دی او دا دیر دنگ سڑی زیم چی پا اس بانی سوری و خبی پا زمک بانی لگی دا دیر دنگ سڑی او گیره چو دا رنگی لگم تا گیره و او پا دی مخ بانی ویخت دیر نو نو گیره لگم پا مخ بانی ویخت لگو او زینی سیرتونو والا دیسه وی چی رنگی سوین سورو و زین وی چی نا رنگی غنم رنگی او دی جسم دیر دنگ سره دیر دنگ انسان او داگی در ایسا دی دنگوالی نده پا جنگ که دیر فائده آغسته گی دنگ سره پا جنگ که چی کل زروری تا شرط تا بگی چی کل زروری او دی جنگ پا طریقو بانی پویی ندنگ سره دیر اخپل دنگوالی نفائده فائده دیر آغستهش زبیر بن عوام رضی اللہ عنه دیر مالدار انسان سخ مالدار به تعجب خبر داده چی او سره با جهاد مانی دوم رو مین ده او ده شهادت ارمان که او مال و سره دوم دیر ده ده دلیل لی بده بانی چی مال آغا ده اللہ ده لاری ننده آوله بلکه بسیرت که چی کمی اصاب کتاب علماء لگی کم وقت چی ده مرکی دو ده سمر مال پاتی شده و باخره که رازی خب تقریبا شپیتم ملیون دینارا در دن پاتی شدی شد شپیت ملیون دینار دینار کویته دینار نه نزد در ریال خبر کنم نه دالر کنم نه روپی کنم شپیت ملیون دینار دن باتیش او منگا داتی ریال و دیالی منگ دمانزه نماری در قرآن نمو ماری او در درسون نمو ماری در ذکر آزکار در جهاد در سن خود بلکل آدوری داتی ریال و دیالی نیچی لامنگ سر شپیت ملیون ما دیروی که منگ سر شپیت زر ریال پیو زیرش ندیدی سلی بیا تخبرو دو ایلا من رحم اللہ زرائم جو توخ غالبن دیسی
چې مال سره انسان خرابي کله ان الانسان لا يطغى غلوي اللوي انسان سرکشکی یا رآه استغنا کله چې ځان ویني چې د مالدار شي کله چې انسان کې مالداری ډېر شي نو د کې به سرکشی نو د ګرش تکبر به ګرش غرور به ګرش نو به د الله دین طرف ته ډېر زیاته توجه نه ورکي او په صحابو کې د دې خلکو ډېر مثالونه دي چې هغه مالدارو او د مال سره سره هغو د الله دین دپاره څومره قرباني ورکړي دي. غټ مثال پیدا دی زبیر بن عوام رضی الله عنه، د دېنه مخکې عثمان بن عفان رضی الله عنه، دغه شان عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه، او دې نور به انشاءالله مخکې راشي په سیرت کې چې کله د سیرت بیانو. نو هغو د مالدارۍ د دین نه ندي لرې کړي، او غریبانان پکې د مالدارونه زیات وو، په صحابو کې زیات غریبانان وو، او نه دې غریبۍ د دین نه اړولي. او مونږ الله ته سوال کوو چې یا الله دیسی مالداری مونږ له مرا کوو چې ستا د دین نه مونږ اړې، او دیسی غریبي به مونږ مراله و چې ستا به مونږ مرا راوله چې ستا د دین نه مونږ اړې. ځکه چې زمونږ دومره ایمان نه په یو کې هم د ټینګې نه چې غریبانان شو چې غریبي او تو ته معمولي نصیحت کوي چې لکه دا چل کوی زمونږ غریبي ده، دا اسانه خبره زمونږ سره زمونږ غریبي ده. او چې مالداری شي په هغه کې تکبر راشي، غرور راشي، هغه به چا سره سره دعا سلام نه کوي، پاتې لا دا چې جومات ته به راشي یا به جهاد کې شریک شي یا به د دین په نورو اعمالو کې شریک شي. داسې به ډېر کم خلک دي. زبیر بن عوام کې غټ صفت دا و، الله ول مال ډېر ورکړو، د الله په لار کې به مال داسې لګو چې تپوس یې مه کوه. بلکې مشهور و چې کله به په علاقه کې څه مسله راله او پیسو ته به ضرورت و، ډایرک به خلک وي به چا پسې لاړ شي. زبیر بن عوام رضی الله عنه دا یو داسې تاجر دی چې دې پاسل کی تجارت د الله سره کوي. نو د سر مال ډیر دی، تاجر دی، دنیوي تاجر دی، خو اصل تجارت د رب العالمین سره روان دی. د صرف د خپل مسله بیانو بس به مسله غلې شه به ګوري چې هغه د لسه درکوي. نیورزی خپل یو کور خرڅ کو او هغه کور یې خرڅ کو په شپږ لاکه دینار باندې. په شپږ لاکه دینار دا ګوره په لکونو ریالونه تی جوڑی گی بره. نچه و دوی چه ابو عبدالله تو پا دی که توانی شه دو رخ کل کورتا پا پشپک لکه دی خرس کو او پشپک لکه اون سو پتن ولی اگه تو اس پتن نیچی ده سلو کن دو تو سوی کلا سنیمه توانی شه ده خبر ایسا تا ویزه نیم توانی شه ځکه چې ما دا کور خرڅ کړی دی او پیسې مې لګولي ټو دا مې د الله دپاره لګولي. نو هغه په ده پسې یو غریب راغلی و او غریب ورته ده ویلو چې په هغه باندې قرضې دي، په هغه باندې مسلې دي، فیل په هغه ټایم کې حاضر وخت کې د هغه سره په لاس کې څه نه و، نو هغه کور ډایر خرڅ کړو او شپږ لکه دینار هغه له ورکړو خپلې قرضې او مسلې ته بیا حل کړه. نو ځکه هغه کس ته ده وی چې زه دوکه شوی نه یم او نه زه تاواني شوی یم، بلکې ګټه ما اصل کې بدی کې کړی ده، ځکه دا تجارت زما د رب العالمین سره و. ډېر فضایل دی د سیرت کې او په حدیثو کې. د طلحه رضی الله عنه سیرت چې کله ما بیانو نو په هغه کې ما یو حدیث بیان کړو کې دي چې تاسو ته یادي چې رسول صلی الله علیه وسلم وی طلحه و الزبیر جارائی فی الجنه. طلحه او زبیر رضی الله عنهما دا په جنت کې زما ګاونډیان دي. نو زبیر بن عوام رضی الله عنه فضیلت داري چې د رسول صلی الله علیه وسلم ګاونډی دي. عمر بن خطاب رضی الله عنه په مکه کې چې وي زبیر بن عوام دي سوي دي سوي هغه به سوي وي انه رکن من ارکان الدین. زبیر بن عوام د دین په ستنو کې یو ستنه ده. دا به عمر بن خطاب ته خبره کوه. او عمر بن خطاب په سیرت کې دا راځي چې کله به په ولار باندې تیرېدو د هغه هیبت ډېرو بل مشهور په طاقت باندې بدي باندې دا ماشومان هم بدي تښتېدو. د هغې په عکس باندې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ډېر نرم دله انسان او مشهور په هغې باندې. د کله چې به ابوبکر صدیق په ولار باندې تیرېدو هغه چې کله خلیفه و د مسلمانانو د بچو پسې را منډې والې وي دا زمونږ پلار دی. هغه به هر یو له په سر باندې لاس و تر دې چې خلیفه و او د کور په خوا کې یتیمانان وسیدو او دا غو بیزی وی یو بیزی و نه دا بیزی بولا ابو بکر صدیق رضا لشل دا باغو ادرا بولا
او عمر بن خطاب چې کله بلار تیر د ماشومان باندې کړ سیوی دیو ماشومنا عبد الله بن الزبير رضي الله عنه الزبير بن عوام مشر زوي عبد الله دم صحابي او بيد تسر دغه وقيم راغلي دل كده الزبير بن عوام مور جو صفيا غير الزبير بن عوام سره سختي كړو جدي سختي دجن اسماء بنت ابو بكر رضي الله عنها رضي الله عنهما اغيب بيد اخبز زوي عبد الله سره دجن رويه استعمال ول جدي مسخشي نيو پیر عمر بن خطاب بلار من تريدو ما شمره من دکلو بي کولي سوي د عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما نه اگر هغه په سره ودلای سکي هوتي بچي ته زمور مشمنه به څنګه سنيري نه غوتي زما خو کې دي ضرورت نه اخو کېږي وته نه یاغه سړی چې سي چري کړي ته نه ري او ما یې سنوي کړي او یا باغ سړی خو کېږي تا ته چې لار تنګي وتر روان نه تا ته بلار پری نه نه لار تنګ نه او نه ما سي ګناه کړی دي ته نه وېري او که ماشو سبحان الله بالکل دی فلر بشه دور اسکار به عمر کې هغه تور راغست رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم بدل اخلي او دای زوی هغه عمر بن خطاب امیر المؤمنین هغه د خندشین شو او به سر او دلاس راغ کوي بالکل خپل فلر زبیر بن عوام رضی الله تعالی عنه د عمر بن خطاب وی چې دا خود د اسلام پښتنو کې اوستنه د زبیر بن عوام په جون کې ډیر واقعې راغلي ډیر واقعې د بدر نه شروع کا او د زبیر بن عوام د مرګ پورې په بدر کې زبیر بن عوام رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم د لخر په دوه خلکو کې تقسیم کړو او د بدر سیرت په تاسو ورېدلې او بیا د دوه لخرو یو کس مشر کړو نیو طرف تسوکو زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ دے مشرو او بل طرف تا مقداد رضی اللہ عنہ نفع آغا جنگ کی دے دیس جنگی دلے ہو اکلے چوی دے ہجرت کو انو دے دو عمر اتل اسکالو کلے چوی دے ہجرت کو انو دے دو عمر تقریبا اتل اسکالو یا شل یو اسکالو مدینی تا په یو کال بعد په دویمه هجری کې بدر واقع راغله نو د عمر څومره شو یا نولس کاله او یا یویش دویش کاله دا د عمر دی په دغه جنگ کې بدر کې او بدر کې داسې جنگ کېدلی او په دغه موقع باندې زبیر رضی الله عنه یو پټکی په سر کړی چې هغې زیړ رنګ و او بدر موقع باندې الله سبحانه وتعالى ملائکه مر کوز کړو د بدر میدان ته او په وګړي جبريل عليه السلام بخپل را کوشه رسول صلى الله عليه وسلم صحابو ته بدر موقع باندې وي وګوري جبريل ته یا وګوري د ټولو ملائکه ته ټولو زړ پټکی چوری چې کی زبیر بن عوام رضوان زړ پټکی چوری د دې دلاسې چې د پاغه جنگ کې یو کارنامه و هغه جنگ د دې سکړې دی چې سیریز ګرای چې مخامخ د تاسو کو درې دی نشو بلکې مشرکین وب حتی الوسه کوشش کوي یوسو که سم پر مسلمانانو کې ډېر مشهور چې دوی مخ له بنځي او تاسو ان شاء الله د دې هغه طاقت او زور دغه واقع مخ کې ووري به دغه نه بده احد میدان راغی د احد په میدان کې هم د دې سي واقعاوه چې هغه سیرت هم شي چې ساتي کړي چې رسول الله باندې سخت رااله چې څنګه دی خبر شو ابو بکر صدیق رضی الله عنهما چې څنګه دی خبر شو رااله پر رسول الله باندې دغه دفاع کې ولګي بیا د احد د جنگ نه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلو سوق به د مشرکینو په سی بیا لار شي دي څنګه دوی را واپس رسول صلی الله علیه وسلم یو ورکه اونته کې لخر تیار کو او پاری کې ابو بکر صدیق او زبیر بن عوام د دوانه وکيو یی چې سره دومره غټ جنگ کې و جنگي او به مسلمانانو ته دومره نقصان ورسی او دا غینه ما دغه بیا تیار دي او په دویم پر بیا لړ په مشرکینو بسی او په قلار باندې کوم چې مشرکین تلو دا یې په ځل کې نو چې مشرکین ډیر او دې سره را واپسی نه لاړ ډیر زی پوری او بیا سوخ بعد پر رسول سم بسرالو او یا رسول الله مشرکین واپس نه راځي
دم داغه په دلیل داغه په ضرورتیا باندې دا خندق په موقع باندې یو عجیب واقعه ده سره غلی و بخاری مسلم کې دا حدیث ته جابر رضی الله چې رسول صلی الله علیه وسلم د خندق په دې موقع جنگ ته سوالونه دي سخت جنگ مسلمانانو خندق کنه سو او بای که مسلمانانو وږي شي رسول صلی الله علیه وسلم په خپل خېټه نه دوه کانی ته وکړي نو رسول صلی الله علیه وسلم په دې منځ کې دوی من یاتینا بخبر القوم سوک بچی دے دے مخامخ قوم او دا مشرکین و خبر با منگ لراؤڑی دا اس گران کار دے گورے زکر چی مشرکین و لخکرت با ننوزی او دا اگوی خبر با طولیز دکے او بے رسول سم لراؤڑی او کو بدی منس کی ونی ویشوی نلاری نو زبیر دا پاسی دویا رسول اللہ آنا نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیاوی من یاتینا بخبر القوم زبیر دا بیار پاسی دویا رسول اللہ آنا رسول الله بيو من يأتينا بخبر القوم زبير نباس يا رسول الله أنا ورسول الله زبير توكتو إن لكل نبي حواريا سمر پیغمبران چی تیر شویدی بدی پیغمبرانو کی دهر یو پیغمبر یو مخلص مر کرئی وإن حواري الزبير او زمان مخلص مر کرئی چی دا غصوك دی اغا زبير بن عوام رضي الله عنه دا غد شرف دی چې رسول صلی الله علیه وسلم وی چې زما مخلص مرګره چې دی هغه زبیر رضی الله عنه بلکې د دې سیمه راځي په حدیث کې زبیر بن عوام خپل وی چې په دغه ورځ چې کله ما رسول صلی الله علیه وسلم ته وی چې رسول الله زما الته په خپل نو رسول صلی الله علیه وسلم وی فداك ابي و امي زبیر زما مور پلار دی په تا باندې زما مور پلار دی په تا باندې قرباني دا به یو غټ شرف دی چې د دنه مخ کې د شرف د چا سره دی سعد رضی الله عنه او هغه ته د شرف او وحود کې ملاو شو او دته د شرف غزو خندق یوم الاحزاب په هغه ورځ دته چې دی د شرف ملاو شو د خندق په ورځ باندې واجبه کار دا شی و چې زبیر بن عوام چې کله مقابلې له ووتو نو د مخې ته عثمان بن المغیر راووتو او هغه یو ډیر طاقتور او زورور سره په دې ډول مقابله روانه نو د چې کله گزار راواچو دا غاغه ټوپۍ لا یعنی د دې ټوپۍ به په جنگ کې لکه څنګه چې موږ اوس په سره وګڼه دا نه کوم چې اوس په نه ټوپۍ وا د چې دا دوه په آسماني نه شته ګوره جنگ په آسماني کول دي ګران کار دوه په آسماني باندې یو غلې د گزار راواچو په دې زړه د خلاصه دی ټوپۍ باندې کوم چې اوس په ټوپۍ و سیرت کې راځي کله چې دا غل گزار واچو فقطعه الى القربوس څنګه چې د دې کسلا عثمان بن المغیره چې غل دا گزار واچو د توري دا نه دا تورا دا غل په ټوپۍ کې دنه لاړو دا غل د سر پرې شو په منځ باندې او دا توري به کې به دي سراخ کړو تر دې چې قربوس سره ورسو قربوس هغه کی جاوي ته وایي یا هغه د چمړي هغه دغه ته وایي چې کوم په د اس په ملا باندې پروت دی نو دا سړی په دې منځ باندې دې چې پریکو تر دې چې لاندې چې کوم د وس د چمړي نه یو شی جوړ شوی چې کی جاوه یا بل سنو موته وای نه دغه وسرم په منځ باندې پریکو دا اس پوری د گزارې را ورسول دا صرف اوس په زمج تاریخ پاتې شي دا زور دا طاقت بکره چې خلکو دا واقع ولیدنه د ته وی ما اجود سیفک زبیر سره پورا ډیر زور ورده دا جو کې پرود یو سړی د سیم په منځ باندې ټوکړی کو نو استه دا تور ډیر زور ورن په هغه باندې زبیر بن عوام رضوان قال شو او خفش وی کمال د توري نه دی کمال د لاسونو دی توري هوته سرم دی کمال ده توری نه ده کمال ده لسونه ده گینی توری خطا و سرم دی از وست ده کمال پا غطیم که ده اسلحه نو ده غوث رو لگون ده که اسلحه گول اسلحه گو منگ سر وست مشتی منگ سر وست اسلحه شتی او نه سوا جی کم تکنالیجی و کم اسلحه ده ده ساله و اسلحه ده نه سوا سریم شتی
اسلحمشتي او هرسشتي خو هغه ایمان هغه طاقت هغه تقوا هغه شجاعت هغه بدري د دین سره هغه مینه هغه نشتی هغه نشتی نور ارسشتي ولې مسلمانان کم دیسه په بدر کې څومره مسلمانانو درې سوه دیارلس مشرکین دیسه کوي چې د اوسه پورې یهود و نصارا په تاریخ کې د مشرکینو په تاریخ کې دغه واقعا لیکلی شوي ده چې په دې ورځ چې مشرکین څومره شرمېدلي دومره بلز نه شرمېد درې سوه دیارلس کسان او موږ په ملیونونو په کروڑاو په اربونو مسلمانان دیسې دي لکه څنګه چې په دریاب باندې لپاسې یا په اوبو لپاسې ځګي د رزق مثال دی زمونږ او رسول صلی الله علیه وسلم ویلي م دي چې په آخري وخت کې به مسلمانانو دغه رزق جوړ شي وي یا رسول الله صحابي ته پوښتي یا رسول الله مسلمانان به کمی ځکه به کمزوري رسول مته نه نه کم به نه ډېر به زیات نو بیا ویلي یا رسول الله داسې به وي وایي ځکه چې په هغو کې به دوه مرض وي د دوو مرضو درسې به کمزوري وي او دا یاد ساته حب الدنيا الدنيا سره به مینه ډېره وکراهیه الموت او د مرګ نه به وي دا دوه مرضونه رسول صلی الله علیه وسلم په مسلمانانو کې به نو ځکه به د هغونه دا زک جوړ شوي او اوس هغه سبحان الله رسول صلی الله علیه وسلم د ځانه خبرې نه کوي هغه ته وحي کېده د وحي خبره د سبحان الله اقشه خبره مسلمانان ذلیل دي کمزوري دي وجه حب الدنيا وکراهیه الموت ځکه که ته چاته څه خبره کوي د دین لپاره نو هغه ځان سره ولیس جوړ کړلی دی پولیس کې پاوله کې ښځه بیا بچي مور پلار خپل خپلوان پټۍ اغېستې دي کور جوړول دي دکان اغېستې دي ځان له یو ګاډی هلو بچو له سه تجارت جوړو نوسو له تجارت جوړو او بیا به کته راځه دا لیست نه ختمېدو لیست دی په دې لیست کې به ده ته موقع ملو شي د الله دین دپاره تاسو نه تپوس کو چې دا لیست چا سره یي او موږ ټولو سره دا لیست دي په دې لیست کې موقع ملاویږي چې سړی به د الله دین خدمت وکړي نو په دې لیست کې دا موقع نه ملاوي خبر به دې پورې کولی چې سړی به اوسریان شي چې د زبیر بن عوام په لاسو کې دا کم طاقت و چې سړی په موږ باندې دوه ټوکړې کوي تعجب کې مه پرېوځه هکې طاقت خو ایماني طاقت پکې مو اوس به یو سړی راشي باډي بلډر به نن سبا د مقابلې کېږي د اوسپنو اوچتولو ده او یو پلانې باډي بلډر راغی او 2000 کیلو ته به تریان شي 2000 کیلو دوه ټرکه یې راښ کوي دوی وایي دوه ټرکه دوه ټریلې ولاړې دي او هغې ته رسۍ واچوله او هغه رسۍ به یو کس ځان سره په لاس کې ځول او ریښ کوي دوی دا پرېشته کېږي موږ د دغې طاقت ګورې یوازې خبره نه کوو دا طاقتونه ولا خو ډېر ګرځي باډي بلډران ډېر ګرځي غټې غټې باډیانې وي په هغوی کې دا طاقت و خو مین طاقت په هغوی کې د ایمان طاقت و د تقوا طاقت چې هغه طاقت په موږ کې نشتي او الله دې هغه طاقت په موږ کې پیدا کړي یو عجیبه واقعه د په جون کې دار راغلی و چې کله مصر قبضه کولو له لخکر لاړو نه هلته کسان ډیر زیات و نو مسلمانانو واپس خط راولېږو خلیفه ته چې کسان ډیر زیات دي نو عمر بن الخطاب هغوی ته 4000 کسان نور ولېږل او په هرو 1000 کسانو باندې یو کس مشر کو او دی وی په خط کې وی ما 4000 کسان در لګلی دي 4000 او په هر یو 4000 باندې مې یو کس مشر کړی دا یو کس دي چې دی لکه زر نو سو سو شو اته زر شو دا یو مشر چې کم دی دا دي چې لکه زر کسان بیا مې په دې ټولو باندې زبیر ابن عوام مشر کړی دی دی چې دی لکه دا ټول لخر زبیر ابن عوام ورسیدو اتم میاشتې دوی د دشمن چې کومه قلا واغې ته پراته وو هغې محاصره کړې وو اتم میاشتې یو میاشتې نو زبیر بن عوام دې ملګرو ته ووي چې څه څه خیلی چې دې قلا ته دننه ورشو ځکه چې دا وخت خو ډېر وو نو هغه ورته ووي یو خو دا کار په دې ګران دی چې هغه ټول دننه تیار ولاړ دي چې موږ څنګه دننه ځو بس هغو به موږ باندې ګزارونه کوي او د هغو لښکر زموږ لښکر مقابله کې ډېر زیات دی دوی مده چې په هغه کې طاعون بیماری ده نو که موږ ورنه نوځو نو دغه بیماری موږ ته مراوړي طاعون دې سي بیماری و چې بچا وره کې دا مړ کېږي الله په امر باندې
نجبر ابن عوام يدلت خو من طاعون وطعن لراغليو طعن چڑی چی بسڑی کو ویدی تو پر بھی طعن نیمو خود کے چڑو و تورو حالو لو طاعون لراغليو تسو کارو کی زاولم دی قلات یو اسیو تسو ماوری زندر پای اندر پای جوڑ کلا او پاگی بین پاس اوڑی دو وی زاولم آگا تربتا او چی کل تاسو دی تکبیر آواز واوری دو کزب بچ شمزب اللہ اکبر ویم چی سنگ تاسو دی تکبیر آواز وارو پا دروازه برازی زب دی دروازه کولا ووما او کزما آواز تاسو وانوری دو نبیا پوشی چی اگو پا مامان گزارون دیر کردی دی او زب پای که ختم شویم اگو تا دیر داو کوی نزاولا تکی جو میش دیر زیادی دی بس اندر پای جوڑا کلا او باقی بانی لپاس ورواوری دو او چی سنگ ور توب کولان دی او د دشمن د لخکر بشمار لخکر اغلان دی ولاله او گزارون شروع شو الله اکبر تاسو دا تصویر په خپل ذهن کې جوړ کړئ چې سړی د دې خلکو ته ورو ده انګي دا ټول سره توري او د سلام توره او ټول لګي او د رضا جوړه او په دې کې د رورو د دروازې طرف ته روان دی یزینې صورتونو مطابق د بدغه ټیم کې आवाज کو الله اکبر راوڑی زی سیم او زی لگیه مزی مقابل کن تا سیب راوڑی نزیلی سیرتونی که دارایی چی دروازه کولاو شده خلاق دروازه ده کولاو کرده او کسا ورنه نو تا وزیلی که دارایی چی پا آغا اندر پایی بانی کم چی دزان تیه خودو پا آغی بانی دی مسلمانانو من لکده تردی جاگ اندر پایی بی مایتا شو او ورواوڑی اوز دا جنگ سیده چی مسلمانانو فتح کرده او مسلمانانو گتلو خود دی فتح او دا گتلو طول و غط سبب چی کم دے لاللہ دا مرستی نباد اغا سوک دے اغا زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ چا اغا ورواوڑی دو برا او دا کافرانی زن سر مشغول کرو او بے مسلمانوں دا تکبیروی چی اس پی رواوڑی دا دا پا جون کی یو واقع را گلو بلا واقع دا پا جون کی یرموک واقع را گلو یرموک دی یرموک جنگ دیر غٹ جنگو دی دخمن لخکر چی دا تقریبا دولا کو نویدت دی مسلمانان ویدت وی وی زبیرت او کار ولی نکا غیس وی منگو ایو چی تور مخ کشا زمانگ نا او دا کافران دی صفونو تورن نوز او منگ دا سر روانی وی چی تکل ورن نوز او منگ دا سر مزو او تا او تا پتا جدا زرور انسان دی زی مخ کی نی چی یو مرگر ام مخ کشا نور بزی اغوی زم خو گره بیا با ما بمن دروغ جن کوئی مال با دو کم نرا کوئی او ما بشات نفری دا غوتی نه تمخ کیسه پس هغه سر روان شو د مخه ته د شاته نه ګوري روان د مخه ته گزارونه جنگ او شاته مرګري جنگ نه دې چې کړه دا غوي د دې صفونو کې ورنه وته ویل اخر کې په بل طرف ته وته نه چې شاته وکړه ته مرګري نه وغه ټول شي دای شي او دې بګرو وته شاته وکړه ته تعجب کې پرې وځه کسان زه ګورې واځي پرې خو ته مو زه خبر شې نه کنه چې ورسې پته ولګیدنه نه چې ورسې پته ولګیدنه هغه تو شیدان شیو او د دې سي مقابله وکړه چې د لخر د یو طرف کې ورننو ته په بل طرف کې تي وته او د کافرانو هر طرف ته راوړي ګوي په دغه ټینګ په دغه باندې یو ډیر خطرناک گزار لګیدل او د په وګ باندې چې د وګه ولې بالکل نیم کړی و بیا هغه وګه د هغه برابروم شو خو هغه ځای په کې دیشي ګوغل پاتې شو چې معروف به چې په چم دغه ځای ولیدو نو د یرموک واقعه به راځي او زینی سیرتونی که دیس رازی چه ده دی زوی سره ده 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 تور پرتوا ده غیر وفات که دونه بعد نو چه ده تبوسو که منگا وریدلی چه ستا ده پلار ده توری که سه نخی دیس را غیر دیر جنگونه بکلی ده تور لگه ماتشی و غنطا که ده یا ککشی ویلا ده خبر رشته ده گوی آو نا غیر توری رو ایسا گوت او خوا نا غیر پر رشته دیشو لازم مزم چه دیس رای ده ده توری نتنگی داغه بجون که واجبه وقتا و ده یرموک ده آخره که ده وفات شوه سنگو او ده پا الله بانی توکل سنگو ده واقعه و بیان کو او ده بانی مداخل بیان ختم کو پا الله بانی دیسی توکلو چه هر سه الله تسپارلو و زانی الله تسپارلو او زده اویم ده ده چی دوم رو تکرو ندام ده ده دلاسو چه ده پا الله بانی توکل مضبوطو این دیگه بود دل خکر و منست ورن و تو نده دا ایمان و عقیده و چه زمان سره یو رب دی اغا ما سایتی اغا ما نیتو کولو دا مال چه بدیسی بیدری غلقه و
الله بلار کی تد په الله باندې توکل زما سره زما یوروب شتي هغه زما خیر ساتي دا توکل یو واقع ده چې کله دی وفات کېدو په دمن ډیره خټه قرض وو به انتها خټه قرض وو ځکه چې تاجر انسانو نو دی خپل زوی ته آواز وکړو عبد الله رضی الله عنه او هغه ته دا وی چې زما دا قرضې به ورکې پلانې پلانې چې زما مال دی او دا ټولې قرضې به ستاسې مورید او تاته کې او دی ورته ووي اذا اعجزك دين او کدی چې ته وښوي چې دا قرض ته نشي ورکولې او ګران دې باندې شینو فاستعن بمولاي نو زما چې کوم مولا دی کوم مرګری دی زما نو دا هغه نه به مرسته وواړي هغه به دله دا کار وکړي فسأله عبد الله وعبد الله رضي الله عنه چه أي مولى تعني أغسطا كم مرقره چه ما تيادي أو تسوك يادي ناغوتوي الله نعم المولى ونعم النصير زيت الله يادو در زمان مرقره كسما سلده تراتلا الله أكبر سن تربيت تربجي كسما سلده تراتلا نداریک با داغه سره بيتو کی هغه بل دا مسله حل کی د تربیته وي نو عبد الله رضی الله عنه فوالله ما وقعت في قربه من دينه وي هر کړي چې ولک حالات لك سخ شو دغه قرض لري وا نو ما با لا سجد کوم ابو چې يا مولى الزبير اې د زبير مولا اې د زبير مرګريا لا تبيوي زمون دا او د زبیر دا قرضه ختمه کی نو یلک سات به تیر نو چې الله به سدي شي اسباب جوړ جا قرضه به ختمه شو دلیل په دې باندې چې زبیر بن عوام په خپل ربانی یقین او توکل چې خپل جوړ ته مغوصیت وکړو وقعت یا مارک الجمل مشهور واقعه راغلی وه د علی رضی الله عنه او د عائشه رضی الله عنها په منځ کې وغه ما د علی رضی الله عنه په سیرت کې ماغه تفصیلات او واقع ذکر کړی دا لکه څوک دغه تفاصیل معلوم ور غوړي نه واقع ته دي رجوع او په کتابونو کې ما واقع راغلی او د اختلاف په دې راغلو چې عائشه رضی الله عنها او طلحه ابن عبید الله او زبیر ابن عوام رضی الله عنه مجمعین دوی داوی چې د عثمان بن عفان چې کوم قاتلان دی هغه دی او وجلې شي او علی بن ابی طالب رضی الله عنه موقف داو چې نه دوی وسنی شو مونږ وجلې دوی زمونږ په جامه کې لګیا دي نه دغه چې امت ته نقصان ورسی او شک نشي چې بدیز کې علی بن ابی طالب رضی الله عنه ده په حق نو هغه جنگ کې ډیر مسلمانان مړ شوي په دوه طرفونه طلحه رضی الله عنه دغه جنگ نه رجوع کړی و خو بیا هم د مروان ابن الحکم په غشي باندې لګیدل او پای کې شهید شو هغه واقعه ما ده طلحه رضی الله عنه په سیرت کې ذکر کړی زبیر ابن عوام رضی الله عنه چې کله دا خبر واځي شو چې په دې مسلې کې علی بن ابی طالب په حق دی نه د جنگ نه خپل لاس راخ کوو او دا غزین راووتو نو دا غزین چې کله راووتو په لار باندې وسره یو قسم لو شو یو خبيس انسان ابن جرموز ته سره ملو شو او د زبیر ابن عوام سره دا غلام وو داغه وتی چې سره برغله نو یزه ستا په مرګ ته کې مام جنگ پرې خو دې راوته هغه وسی نو خبر په فلاره کې د منځ ته مړه نو زبیر رضی الله عنه الصلاه د منځ ته مړه وسی د تمخ کې شي نو هغه چې څنګه منځ ته ورمخ کې شو د شان تور راوس او دغه په بل کې وټوم بل او هغه باندې ګوزه گزارو کو د غدر گزار نو زبیر ابن عوام رضی الله عنه مخامخ خړ ځوانان نشټینګي دا اخیری عمر کې د ابن جرموسی شو خو بده نشانه به عملو کړ او دا غیر چې له زبیر بن عوام رضی الله عنه راولید او به دا غنه د سر سری ته جدا کو زبیر بن عوام نه سر جدا کو دا غه تور امرواس او دا غه سر امرواس او راغه علی رضی الله عنه بشه علی رضی الله دروازه وټکول نه غه وې سوکته او ابن جرموز راغلې دی او دغه سر وسره دی په لاس کې زبیر بن عوام رضی الله او چې زه امیر المؤمنین لزیر ورکوم چې لکه ما دا غو دښمن وجلې دا غو دنې نواز کو ابشر قاتله ابن صفیه بن نار د صفیه زوی چې چا وجلې او چې شهید کړی دی ناغله زما د طرف زیر ورکې د جهنم مونږ ورو مونږ مرګرو کې څنګه مسکی سمسله راغلی ده دغه کې زیو دا مطلب نو چې موږ دیوبل دښمن بلکې دا به وي زما
دا امید دی دلانه چې د قیامت پر ورځ به زه او طلحه او زبیر او عثمان موږ ټول به په جنت کې رونه یو او په تخت باندې به ناست یو. لکه څنګه چې الله ویلي ونزعنا ما فی صدورهم من غل، الله وي د مؤمنانو د جنتیانو په زړونو کې چې یو بل ته سي دی به موږ لرې کړو اخوانا على سرر متقابلين او درور بشان بدو بي تختونو بي ناسي نو يمن بم بدغ كسان كيو او بي داغا غطور رواغ استو امعنا في البكاء او سخ بجراشو دو ما شون بشان او داغا دي توري تي كتو وي دي توري تو گورا سمر سخت دي توري در رسول صلى الله عليه وسلم لري كدوي اغا انسان اغا شهيد كريشو چې دا غد د تورا د دوله سکالو په عمر کې راوتی و دوله سکالو په عمر کې هغه د تورو چې تکړه و د رسول صلی الله علیه وسلم د دفاع لپاره او د شپږ شپېتو کالو یا د اوه شپېتو کالو په عمر کې وفات شي چې د دغه وخت پورې د تورا د الله د دین او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دفاع لپاره چلیده هغه چې کړی دی تورې ته وګرځو په جراش او بیا د دې دوه خبرونو لچې کله راغی د طلحه او د زبیر رضی الله عنهما نو دی وی په دې خپلو غوږونو مې د رسول صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي علي رضی الله عنه چې طلحه او زبیر جارای فی الجنه د دوه په جنت کې زما ګاونډیان دي او شیعگان رافضه دروغجن خلک دي هغو دې قصې له سمه هوا ورکړې ده چې دا د علي رضی الله دښمنان وو علي رضی الله پخپله هغو درونه وایي او دا غوی دو پر دک گواهین ورکو پا او خب پده خب اسی واقع دا او پا منسکر علی انسانانو حالی اسی خپل تر بنا اجتحاد کرد نو منگ لدن دا پکار چرا مسئله خب گوده کو دا علی رضی اللہ عنہ غطا پزلہ کسی نیشتی و دا غوی علی رضی اللہ عنہ پزلہ کسی نو منگ سو کیو چی صحابم تقسیم کردی دا و منگ دا پلانی سره و بلوزر پلانی سره نا دا غا واقع و چی جماد الاولا میاش و او 36 هجری کالو 36 هجری و پدغه کې چې د زبیر بن عوام رضی الله عنه شهید شو او پدغه وخت کې د عمر چې د شپږ شپېته کالو او یا اووه شپېته کالو چې کله شهید کړی شو نو دغه د دین د ازمرې او دغه د علم نه ډک انسان او دغه بادري او شجاعت والا انسان د دغه وخت پورې هغه صرف د کافرانو سرونه الوزولي دي د دغه وخت پورې هغه د دین خدمت کړو نه هغه غټ انسان یې مره اوچت کړو هغه په خاورو کېښو او سیرت کې دې سره یې راغ خبر په بصره کې لري عراق بصره کې لري دا خبر هلته دی او دې سره د زبیر بن عوام رضی الله عنه جون ختم شو خدای ساتي دې سره خلک دی په خلکو کې چې هغه مړ دی او ژوند دی او دې سره خلک دی چې هغه ژوند دی او مړ دی هغه مړ چې کوم ژوند دی هغه دی تقریبا 1400 کال بعد موږ دغه سیرت وایو د جسم د ویخته زمونږ ودرېږي په سرو کې موخ کېرای شي چې دا څنګه انسانانو او زلم کېږي چې د سهاره پورې دا سیرت موږ ویل او په هفتو هفتو لګیا یو د سیرتونو کې دا ښکلې ښکلې واقعې موږ بیانولی د دې صحابو ده دا هغې د هغه مړه چې ژوند دي دنیوي ژوند یې نه دی خو ذکر یې ژوندی دی خلک یې یادوي او موږ بل طرف ته موږ یو موږ ژوندي یو خو مړه یو ساره په کشتي په دنیا کې ګرځو را ګرځو خو زمونږ هېڅ ذکرون نشتي ځکه چې په سبا نه زموږ ذکر وشو په دنیا باندې خو څوک زموږ ذکر کوي نه ها که زموږ په شان دنیا پر سړی نه هغه به زموږ ذکر وکړي په دې باب کې چې پلانټ ډېر تکړه دی مزدوري ښه کوي خو نور کله چې دا سړی په خاورو کې کېښودی شي د دې دروازه بالکل بند شي بلکې د خپلو بچو نه یې شي چې زموږ پلار وو دا ښځې نه یې شي چې زموږ له خاون وو اخبل خلق دا هلی نو پردی به سیات کی یدی سو والله نن سبا عام خبره ده یرا پلانې مرشو کی لیکي خام مرشو او مرشو بس نیک انسان بسو کی ولله دی وبخ نو دیش بکیم شجرا دوام نک خدغه سړی بود د سره د دب مرګری د سره په سکول کې یوزه پاتې شوی په مدرسې کې به یوزه پاتې شوی د دې د ماشوموالي مرګری به د سره به لوبي کړي د سره به پزوانی کې سختی تیری کړي د سره به غټه مرګرتیا کړي خود دې پیس پروا نه شي ځکه چې موږ په دنیا کې مصروف یو ها بل تر علماء او توګه صحابه او توګه پس اونو په زرګو کلو نه شویږي مې شي او دا اوس پوری خلک سړي خلک یادې دي ته وي هغه خلک چې هغه مړ دي په حقیقت کې او ژوند دي خلک یادې
ودي سينخ كاري لك زبير بن عوام شي مرشوي لكن من داخلها وقائد دي سيبينو لك وش من زبير بن عوام سر ملاقات كاري دي سكاري كنا او بكيلي دي سي كسان دي چي زمان ني يرشيو دي موه كسو مرد دي بلکه من داخل کو ندیسی یرشیو لگا مری بلکه دیسی کدان پکی من لیدلی چی تو تو ویر اغا پلانی پتا سلام وی ولی اغا جوانده دیسی دیسی و تو وی جواب کی ولی اغا شتی جوانده او اغا جوانده دیسی بل سکی دا اغا دی جواندی مرا او دا اغا دی مرا جواندی نا کوشش کوی چرا اللہ دین خزمتو کی او دا اللہ دین دا پارا سا قربانی ور کی نو تاریخ بتا سو یاد ساتی استاسو ذکر بیا دی کم ذکر چی مسلمان انتا سو یاد دین ویبا اللہ دیو بخی اللہ دی برحم کی شیخ العلامہ امام ابن باز رحمه اللہ تو طول پیش شیخ ابن باز مشہور علم تیر شیخ سعودی عرب او دنن تقریبا پینزل سی اشپار اسکار مخ کی وفات شیخ او داغا مبارکی و علم وی ویزا افریقی تتلو ما پیو دعوتی سلسلے کے اگر علا قوت تلو بکم کی جدا خلق دے لوگی دلہ سمری نوالتی او خیمہ لگی دلو پا دی خیمہ کی دی سے انسانان ناسو جی سری پر دوکی ہو سری پر دوکی نویزے ما ازان سے ترجمان دا کرو با غول سے امدادی جی کم سامانو اگر با مورکر دعوتی جی کم خبری ہو اگر با موکڑی نویو بڑی زنان ناستاو چا اگر ودرے دے نشو کیا ناستے نشو جی سے ختم شیو نو هغه زما دې ترجمان ته څه خبر وکړ نو ما دې خپل ترجمان ته چې څه وی دا ته وی دا وی چې د دنه ته پوښو کا هغه شیخ بن باز سیدی یې هغه په دوی کې دی کنه وی ما ته چې هغه په من کې زموږ د ملک ته زموږ د علاقې وی هغه ته بیا خبر وکړ ما چې څه وی دا وی چې دته وی چې شیخ بن باز ته زما تر په سلام وی ته ډیر عجیب خبره چې یو قوم ته ډوډۍ نه ملایوي خود دې خبرې هغه ته په تشتی چې په دې دنیا کې یو عالم دی او دغه نوم دی عبدالعزیز بن باز او دغه سره نه لیدلې نه خبرې ولې نه ولې کتاب لیدلې او دومره مینه دغه سره چې دغه د ملک سره ولې دغه ته هغه ته سلام وایي د خپل لوګه یې را شو خپل مسلې یې ری شو او شیخ ته وی شیخ ته وی چې یو خزی ته سلام وی او ته وی چې ماته دواګانې کوه مور شیخ ګور د سعودي عرب نه چې تبلیغي تر سره تللی دی خدا د دې د لاسه چې هغه د الله د دین لپاره څه قرباني ورکړې وه ځان یې ستړی کړو سختې ترې کړو نو الله هغه دومره مشهور کړو په دې خلکو کې او د دې خلکو په زړونو کې ورته دومره مینه واچوله چې د دنیا په هر ګوټ کې چې هغه نوم وایلي نو خلک سره کته کې وي او دی یو عالم و هر سړی یې مني تر دې چې هغه دښمنان یې مني چې دا عالم و نو د الله دین لپاره څه خدمت وکي چې د مرګ نه بعد مسو کې ادي په دی او موږ د یادول د دین لپاره نو چې ستا صفت کی او ستا نوم دی او چتی نه موږ دیر پر او چې ادي دی او تاته دوا غه نه کوي نو قبر بدی رڼا پروتي په اخر کې به دا خبر وکړو د سره خپل بیان ختم کو چې موږ د سومره سیرت چې شروع کړی دی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه والا د زبیر بن عوام رضی الله عنه پوری نه دی سیرت په اخر کې موږ دا وایو نو بیا مر شو به په خاورو کې کې خاوزو دا موږ د هر سړي په سیرت کې وو دا دلیل دی په دې باندې چې انسان څومره مغټ شي او څومره نیک او څومره د الله د دین لپاره قرباني ورکي او څومره مالدار او څومره ښکلی او څومره په اولیاء الله کې غټه درجه اخر زی به دغه خاورو له زموږ ټولو زیری ما او تا به ته مې ورځو خو سی مسله د ټیم ده څوک مخکې ځي شو ګروستو زی نه د غزيله تیارې په کار دی او دا د زړه کې یاد ساتي چې الله سبحانه وتعالى په قران کې سوي کل من علیها فان په دې ځمکه کې چې څوک دي دا ټول به ختمي پاتې کېدونکي یو ذات ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صرف يو رب العالمين هذا عزتون ولا ذات أو چل ذات أغا باتكي زن په کور دومره مستړی کوا لږ ورسته ستا کور ایسو کوم نه دی سبا چوتو پاتې کی په مال کې زن دومره مشغوله کوا ځکه چې دا مال صرف ستا یو دغه ضرورت ته او چې کله مړ شو کنه نو بچی به دې بالکل تیار نه شي دي چې دا مال به کله تقسیمې ستا پروا به دې چا سره نه مونږ مرګ لري مونږ په خپل کسان لري
زمنګ پخپله دغه پخپله والده چې دغه وفات شوی ده الذي برحمك الذي لا قبر ناكي الذي رزق ملاقات بجنة الفردوس كي وكي مور سمر وچت هستي ده سمر وچت شخصيتي ده انسان پا جون كي چه نه هميش ده ماشون پا خير ده گرزه ولي ده باره کمی سختي تيري كري ده مورون گره ده سلينه چه لگ وقت تير شي كدير بيم ميني لگ وقت بوريا ده چه وقت تير شي ده مور تيره شي او ده انسان سر بل انسان چه سختي تيري نه پا دي غط مثال ده مور ده بچو سر گوره مور چې بچو سره سمې سختي تیری دومره اس یو انسان د بل انسان سره نه تیری دا مور ډیر حقدار چې انسان یې ساتي دا مور هم د شړي نه یې ریش او سختي تیری ریش نو دې څه وکړي چې ورستم خلک یادې او به تاسو ته دواګانې کوي په دې ته ګورې څوک دوا نه کوي چې کلی کې مثال کې زستا سو کلی ترالم په چکر وځي چا کور دی ورو دا مثال کوم چې عبد الله کور خا هل ادي وبخي الذي برحمك زين دوم استريك الذي ولا جنة تونا وركي دوم رحكولة كوري جو كره دي سوق دوا كي كوري جو كره زالا بخبر بچول جو كاي دوم خو مي يوزي تورلو أو يو كيلي كي خلق بتوحيد بني خلق در رسول سنت سنت بني إذا كده سنجا بقول كيلي ولا ما شاء الله حق برس خلق تيو ده رودل تيو علمو بلانينو ميو دانينو أو خد الله دعوة كلا دي بوبخ الله دي برحمك کتاب دې چاهي در پلاني دي جهاد واقع راځي په غریبانو ایمان لګولې په یتیمانو په کونډو لګولې یو سړی مړ شو کونډې لا سوچې کو یالله ته وو یالله ته برحم وک زما خاون نو زما بچی یتیمانانو دې سره په مابه سره تو دې زما خیر سره تو دې زما د بچو خیر دی یالله ته وو یالله ته برحم وک او هیڅ پته نه لګي هیڅ پته نه لګي ته د پرشتي ته چې کله د شپې په تلای کې سملې نو که خلکو سره دې خډیر کړي کنه نو دیسین کیږي ته په خوب کې اوړي راوړي په جوړ خوب کې وي او د دنیا په یو ګوټ کې وي شریلا شوت کړي او ته دوا کې چې الله دې وبخ څومره اوچت مقام دی ته په کټ کې اوړي راوړي کمبل دیسی کې دیسی کې خو دومره خدي د خلکو سره کړي دي دومره خیر دې تقسیم کړي دي دومره الله دې دین د پاره دې کارونه کړي دي دومره اوچت انسان دی چې ته په خوب کې پروت یې او د دنیا په یو ګوټ کې چې ته خبر نه یې هلته یو سړی لاس وچل کړي د شپې په تاجودو کې وي الله په پلاني باندې رحم وکړي ته ته خبر نه یې او دې سین کېدی شي الله زموږ په حال باندې رحم وکړي چې ته د شپې په کټ کې پروت یې او دومره ظلمونه دې کړي دي او دومره ګناهونه دې کړي دي او دومره د الله نافرمانۍ دې کړي او دومره دې خلک تنګ کړي چې ته په کټ کې بیغمه پروت یې او په یو ځمکې په یو ګوټ کې اوسېږي لاس وکړي وي الله ته تباه او برباد کړي یا الله ته په دنیا او آخرت کې وشرمې یا الله ته دې ذلیله کړي لکه څنګه چې زه ستړی کړی یم لکه څنګه چې زه تنګ کړی او ته به خبر نه یې او دا دواګانې دا خیری به تاته کړي یا دوا یا خیری د ځان اوچت انسان جوړ کړي چې ته خبر نه یې او خلک دته دواګانې کړي چې ته خبر نه یې او خلک دته دواګانې کړي الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول له توفیق راکړي موږ د هغه دین خدمت وکړو او الله دې دغه اوچتو انسانانو سره دې صحابو سره سره زموږ د مور پلاره الله دې سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي